چې مونږ لا زموږ دې پښتون ولس لا خوږې خوږې نغمې ولیکي هغې صاحب ته خواست کوم چې راشي او د خپلو مینوالو ته مخاطب شي فلسفه حمید صاحب الله اظهار صاحب نور الامین یوسفزی صاحب نظام صاحب ملک صاحب زما مخې ته زما ډېر درانه ښاغلي ناست دي خوشحاله یم دا د ځان لپاره د ویاړ خبره ګڼم چې د داسې خلکو په منځ کې ناست یم خالد اسرت صاحب دی عبداللطیف سیماب دی محمد سعید دی مخې ته مې د صوابۍ درانه او پښتانه خلک دي امان الله خان امان ملګري دا اول نه شروع کړه د صوابۍ په حواله ډاکټر صاحب ډېرې درنې خوږې خبرې د صوابۍ په حواله وکړي زما ورسره خپله یو فطرتي مینه ده ډېره زیاته یو ورورولي مینه ده د دې خلکو سره په دغه پښتني مینه مې ورسره خپله یو مینه لرم د دې د خبرو سره زما ذهن ته نورې خبرې نه راځي د صوابۍ په حواله خو په دغه خپل شعرونه ځایږم چې دا مې ویلي دي چې هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره مونږ په جړه کې صوابۍ ته سترګې سرې ونیوې څنګه چې موږ مدام د احمد شاه صاحب صاحب او د ډاکټر ضیا صاحب او د صاحب شاه صادق صاحب په ناسته فخر کړی داسې د دې درنو ښاغلو په منځ کې په دې ناسته فخر کوم زما د بیمارۍ یو سلسله تېره شوه هغې کې د هر طرفه ډېرې دواګانې وې ډېر مینه وه هغې کې ما ته پته ده او ما سره رابطې د صوابۍ د خلکو زیاتې وې او ما په دواګانو برکت کې چې زه نن راغلی تاسو سره دلته ناست یم ډېر خوشحاله یم شعرونه درته وایم یو درې شعر دی چې زمونږ د پت الفت وفا سندرې مه قتلوئ زمونږ د پت الفت وفا سندرې مه قتلوئ له پښتنې خاورې پیدا سندرې مه قتلوئ او د وږو تکو د بېوسه ژوند خبر وکړئ د وږو تکو د بېوسه ژوند خبر وکړئ که دغه نه کوئ اشنا سندرې مه قتلوئ او چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایه چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایه په پېښور کې بېګناه سندرې مه قتلوئ یو دوه شعره نور دي چې زه لیونې د ګلبدن ومه زه نه وم خبر زه لیونې د ګلبدن ومه زه نه وم خبر دنیا خبر وه چې مین یمه زه نه وم خبر او د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه زه د جنت جنت وطن یمه زه نه وم خبر ستا د ټنګه کوره وته یم زار مازدیګریا ستا د ټنګ ککوره وتې یم اوس د اورېدو نه د بنګړو د شوره وتې یم او زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم کم اوره وتې یم زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم کم اوره وتې یم او دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل له خو د خپله کوره وتی یم دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل له خو د خپله کوره وتی یم او اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم ډېر که هم دوړېږم د زړه د زوره وتی یم او نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره ناست یم په درګۍ کې او د ښار د شوره وتی یم دا یو غزل دی د اوږدبار دی چې وختونه تش په مخه وانه وړېدل وختونه تش په مخه وانه وړېدل ځوانۍ هم په بله واړولې وختونه تش په مخه وانه وړېدل ځوانۍ هم په بله واړولې ماښام رنګین مازدیګرونه خوړو
مستۍ هم په بله واړولې او سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي خدا په دغه سپرلي څه شوي وو سپرلي سینګار راوړي رنګونه راوړي خدا په دغه سپرلي څه شوي وو رانجه یې هم د سترګو وسوسولی کمسی یې هم په بله واړولی او دغه ګلشن د ختمېدو نه و مالي په خپله پسې لور ته لاس کړو دغه ګلشن د ختمېدو نه و خو مالي په خپله پسې لور ته لاس کړو سمسور ګلونه یې هم ریز مریز کړه غوټۍ یې هم په بله واړولې او دا اخري شی دی چې ابې د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل ابې د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل انسانیت یې زخم نه کو یاری یې هم په بله واړولې ډېره مننه ډېره مننه دوزخ کې به